अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और घंटे के निशान पर क्लिक करें ताकि आपको हमारे नए आने वाले वीडियोस वक्त पर मिल सके। الله وبركاته زوم استاذ سرور استاذ مرغره وقاسته دادا سلامونه طول مرغره سلامونه طول كنتوتا خاص کر مسافرون طول تا جمع سلامونه سر سر خپل کلن روخ دو بکر تنگی باندې کلندر کلندر تنگی گاوندی باندې او اوس مسر ته نږدې یو بیا به خیر و دی خرو پوړو باندې پیوچ زخانه سر او بیا د ورځې ورځې پروگرام دی شوکټ باندې چنګې باندې ان شاء الله کوزیګو بچا تاسو کوزیګو د خیره و اورم ډیر بر پرتی دی مغم تاسو ته خیو د غیره لپاره دمو ضرور ستړي شو دمکاو بیا سفر کنټینیو کو دا بوتان اوږه تخ مخاله کنه दामुंगा पीयूष त्रावर सीधू خاص ته پیوچ جنگل له دې طرف ته بچا مخ نورم زو نوم سر راځي دا موږ د پیوچ چینه تر اور رسیدو ولې پکې په خولک دی ګلوبي ته څه څه نه دا پیوچ منډو وګو کې موجود یو او چاول مالی او روټه موټه خوړا وس په خیر رواني یو کړی ته خیره په وړو باندې نو امید کوم چې خیر خیر سره ورس نه چا یخ نشتی کنه رورا یخ نه ته وګورو یخ نشتی بچا پینې بیخي ودرې رو पटाने मेरा नाम शेर खान है।